په ولسی جرګه کې د کابینې لس نوماند وزیرانو ته د رایې ورکولو لپاره صندوقونه کېښودل شوي وو. د نوې کابینې دغو لس نوماند وزیرانو تیره اونۍ ولسی جرګې ته خپل پروګرامونه وړاندې کړل. له یاد شمیر وزیرانو د کورنیو چارو وزیر مسعود اندرابی د 214 مثبتو رایو په ترلاسه کولو سره د ولسی جرګې د باور رایې ترلاسه کړه او د کورنیو چارو د وزیر په توګه وټاکل شو. همدارنګه اسدالله خالد د 206 مثبتو رایو ترلاسه کولو سره د ولسی جرګې د باور رایه ترلاسه کړه او د دفاع وزیر په توګه وټاکل شو. دغه راز عبدالهادي ارغندیوال هم د 215 رایو په ترلاسه کولو سره د ولسی جرګې د باور رایه ترلاسه کړه او د افغانستان د مالی وزیر وټاکل شو. محمد انیف اتمر د 190 مثبتو رایو په ترلاسه کولو سره د ولسی جرګې د باور رایه ترلاسه کړه او د بهرنیو چارو وزارت د وزیر په توګه وټاکل شو. معصومه خاوري هم له ولسی جرګې د باور رایه ترلاسه کړه او 145 رایو د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزیر په توګه وټاکل شوه. فضل احمد مانوي د 220 رایو په ترلاسه کولو سره د عدلي وزیر وټاکل شو او همدارس د لوړو زده کړو وزارت نومان عباس بصیر د 190، د کار او ټولنیزو چارو وزارت نومان بشیر احمد تینج 190، د حج وقاف وزارت نومان محمد قاسم حلیمی د 190، او د صنعت او سوداګرۍ وزارت نومان نثار احمد غوریانی د 214 مثبتو رایو په ترلاسه کولو سره د ولسی جرګې لخوا د وزیرانو